खार किधर ना यो यो बंगला वाड़ मा जबस्ता रजा कहूं खुमा रजा का पंजो जर जरी बजम का में पकार दा ता तगरा ननद सरा मिमूदा का छिदक में कप नहीं वेगा डेरा शी दहगो गाडुना यौ यौरा अता का लंगी मी खिम पिंजा सव पकार दी दबिजो गडु कंडक पक सिवा का लस लस विन से गुला मान में पा नसीब का सलोर खजरा तखकुले पान काका मुख्तलि पिश पगाता कारखाने ग्वाड़मा सदौड़ो सद चिनो सद डालडा का बचा सुन हवा ये चिपकी गर्जमा हवा गिर में पा सेलुनो दा दुनिया का दच सुमर खवानिन ददी वतन दिजा दिन में रात बिल बिल जुदा जुदा का दईमान ख्वागा अर सब बांधे गालिबादी मा गोया पला इलाहा इल्लल्लाह का हर वक्त वजल की गुजन पदार समझ दे हर वक्त वजल की गुजन पदार समझ दे पता संगा पला खाओरा पलटार समझ दे पता संगा पला खाओरा पलटार समझ दे हर वक्त वजल की गुजन पदार समझ दे हर वक्त वजल की गुजन पदार समझ दे पता संगा पला खाओरा पलटार समझ दे संग
हम जन्मा जिगर दे बेलता रटंग टकोर दे मरगुरु होडीरा होगा नगमा मुंग तवार वाला मरगिरी मुंग सर गण ना सिदले के जवाल मचे टूलु पुख्तनो सर वार पर खबरियो कमा ना मरगिरी मुंग सर ना सिदे सर खबरे तरीको स्टल में शुरू साल ले ए वाह खैर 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 दे सा सुनुम रे खैर मनुम जागिर दे अरे कम जाई मुंग मर्दान शेर गुरु خدا مردانی جی خدا خر مردانی پتی عمر کیوں ملو شو تے دو شو دے رکھ ما ہوئی کو ٹول دیری رات ہاں خیر ٹھیک ٹھاک خیریت ہے شکر الحمدللہ استاد سورہ دے مسافر ہو یہ رہا تقریبا 24 25 سال وکھی گیا اور سکار کر دیتا من یہ موصلہ تے مارا تے مطلب یہ کار کو شاہ جی استادانی دا یو گانا رہا ہاں ترا تے دو ہے مسافر دے سنگ تیری نو الحمدللہ بس وقت دیری گیا پنجی مشکال جوان دل تاثیر کنے کا ٹول زوانی دل تاثیر جی بچی دل تے وطن کے سبق نو وئی جی تا تے احساس کی گئی تعلیم نہیں کی گئی احساس ولے نہیں کی گئی نو بچی کرے وطن تلڑ سی خپل بچو پس سکول تے چتے تری دوست تان نرے ولے تا پوس کرے تحقیق تے اور پس کرے جی بالکل برابر خط تحقیق پس کروں گا لگا نو مطمئن مطمئن دے دو خپل بچو سبق وئی خپل بچو سبق خپل نہ دے ویلے کنے آو نو من دا کوشش کو چرا بچو باندې مطلب چې سبق وای ودا سبق ډیر ضروری سبق ډیر ضروری وختانه پارس شتري خولي شکلونه ولا خولي خصوصي ولا خدای دنګ چینار پشان ځوانه ولا خدای ولا مضبوطی مټي ولا خدای ولا خیرات ذهنونه فکرونه ولا خدای ولا خود یو سیس پکې دي شواله دی ورته سبق نو سبق دا وجه نه مطلب چې دوستي دنیا دا خلک وای چې دا د علم صداي ده دا د انسان د ترقۍ غدریم پړاو شروع شي ورو د علم او د پوهې صداي په دنیا باغ کومونه حکمرانی کوي چا څخه چې علم وي ستاره خبره په ګل بدره کور مو ودان چې پښتنو له علم حاصله ول علم حاصله ول بغر دی الله دې مونږ تاسو ټول په دې کې بریالي کی بل راتلونکي نسل چې کم دي اره تعلیم په کالو باندې خوله ډیر امين دی الله دلته عمر ګره مونږ سره ناشته دسر خبرې ته لیکو چې دې مونږ ته سوچ ستلم شروع په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام سنوم دستا سید نوازی سید نواز دینو ها جی او د کوم ځای زجی مردانی ما تون د مردانی ها جی خدا شو کو د درې مردانیان خو شوې ده ها جی ها ته دلته څه کار کوي زه خو دلته کې بزنس ای زو پینټ ها ډیکوریشن د دې دا خپل کار ها جی خپل لیک شکر او څو وخت مسافر ها جی ول لاس کارو شي دلته کې کوم پښتانه کاروبار کوي نو سم مطمئن نه کچ خرید د کاروبار خم په مخ روان دي میرا شکر دی ډیر مطمئنی مونږه مطمئنی ها جی ډیر مطمئنی اته څنګه چې دور پښتانه چې د خپل وطن نه ولي مسافر دي ستونزه شته نو به دي خو ټول د غربت او د دغه د وجنا مسافر دي او دلته کې یو کسي ناغه په خپل سخت کې هوښاته په کم پاکستان کې کم خط کسانی نو هغه به سي راته کې ها جی مطلب دار استار خبر چر کار نشته پوتن کی روزگار نشته امن نشته چې دا ظلمی او تلل شي کارخانه نشته سن شي ته کار کوي لکه مخه مخه کار او روزگار او د خپل ژوند په تکل کې او مطلب روحانه مستقبل لپاره هم خپل بل وزن ته مسافر بالکل بالکل تا په کې داسې خبر شته چې رمته وي یا شمشاد ټلویزیون پر شیشه باندې یره جی سره ټولو پښتنو سره زه خود شمشاد ټي وی ډیر شکر گزار یم چې تاسو دورا د لری ناراضه او دلته کې بزید کې تاسو دا پروګرام کو او مزه ټولو پښتنو زم چې امن سره وځي او زه کته خو کې چې نشه دستا بچی دي او دې مروار دي او دتا سره چې دائم بچی دي دای بچی دي او دا سو بچی دلته سبقونه وي او جی دا ته چې دای خود دلته سبقونه جدید علم وته ته د پښتنو دا بد قسمت لري چې په لکونو کورونو د پښتنو او دا غړې په دنیا کې دا سړي چې خپل جب لستل او لیکل نه ورزي زمونږ دا جب صرف جب نه دا زمونږ د ژوند یو لار هم ده بالکل او مونږ پښتانیونو په خپل جب پښتانی نو ستاسو خیال چې خپل بچو ته پښتو لیکل نسخه او جی بالکل کورګ مسره جی د مار وارد او سره پړای کی او زیات سره پښتو او انګلیش هم کی او پښتو سره خامخا نه یوز کی مونږ پړ چې پښتانه دنیا ټوله مونږ نه ټوله جب زده کی او خپل مورانه جب خامخا او جی لازم بالکل ډیر مننه نستا د دې درنو په خبرو کور مو ځان یو نړۍ مننه مونږ سره خوا کې یو ډیر ګلاله مشوم نشته سره خبرې کوي چې درته سو بچه څنګه هم ټیک ټاک څه فراره دلته فلاغه او ساسو نوم دی حمزه او ته پلار ته سوای چې نوم مدر ډېډي وته وای بابا وته وای کاک سو وته وای بابا ها بابا بابا وته او کنه پښتنو ډېر درانه خو غنومونو کاکا دادا بابا ابای بیبی ماسی کاکی اوس چې دوا ټکی سبق سو کوی نو بل د پلار ته ډېډي وای مور ته بامی وای او اپا اپا وته وای باجی بو وته وای بای جان بو وته وای زمو خپل د پښتنو ډېر درانه خو غنومونو په کاده چې مخ خپل بچو ته هغه نومونه خو چې مور ته مور وایو پلار ته بابا وایو
او نیکته چې کندونو غته دادا او یو ابای وته وي ماسی وته دا ټول پښتنو نمونه لري ډیر درانه خو غنمونه لري پکاده چې موږ خپل جواب خپل کلتور خو هبه چې درته سکول ته شي نور پښتنو ما شوم نه سره شته شته او چې ته کدی ته چلر شي پچوټا باندې هغه ځای د خوخته کلی د خوخته کنه دوه باندې خوخه دا نه هي دوه د خوخته نه نو هغه ځای د خوخ نه لته بنده ګرځي لبی کې دلته حقوق کې ایساری لګا خدلته ایس کریم او چاکلیټ او داسې زونه لري کنه ها اول ته خدای شي زونه نشته کنه ها تاسو خو ختی دلته کیږي که تاسو خو ختی دلته وساره کنه الګم ها ها نه مننه لوشه بچي الله دې ګلاله پختون لوي کا هر ناز بده وړما د زړه خان می درته وي هر ناز بده وړما د زړه خان می درته وي اوس کوک د خیال ګرځا چې جانان می درته وي او پما کتندرونه اوس پری باسینو پری باسا پما کتندرونه اوس پری باسینو پری باسا په خپل می اوچت کړلی اسمان می درته وي او ته دومره پوه نشوي چې دا غږ د مینې غږو ته دومره پوه نشوي چې دا غږ د مینې غږو ابدلی ونیا ابد جان می درته وي تر په لشوفان ابد سی پیرنو درنو مرګرو ته دې مرګرو پزړونو کې بوم ډېری خبري زوم غواړم چې یو یو مرګري سره خبرې وکړم ډېر نغمې دې نه اورم خو زمونږ د خبرونې وخت چې کم دی دا په ختمېدو باندې نو زه نزار یوسفزی د کیمرامین مشتاق سره د تاسو نه اجازه غواړم په لوی او مهربانه خدای هم سپارم د الله په امان خو دې مرګرو نه کیسه او ټپی ضرور ډېر مننه نوکر خیر قدمالی